Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum friends. Once again, welcome to the class. دوستانو د کمپلیټ انګلیش ګرامر کورس دا موږ سره کلاس نمبر 2 دی. په مخکینی کلاس کې موږ سب بیسیک انفارمیشن حاصل ک د انګلیش باره کې چې انګلیش څه ته ویل شي، د انګلیش ژبه د کوم ملک سره تعلق لري او د انګلیش د ژبې پلار څوک دی. خو په دې کلاس کې به موږ د انګلیش ګرامر سٹارټ اخلو بالکل د بیسیک نه. نو په دې ویډیو کې به موږ سټډي کوو الفابېټس او لیټرز باره کې. راځو د الفابېټس سایت ته. د انګلیش په ژبه کې موږ سره 26 الفابېټس دي، یعنی د A نه والا تر Z پورې A B C D E F تر Z پورې د ټولو ته په شریکه باندې انګلیش الفابېټس ویلې شي. انګلیش الفابېټس موږ سره په یو خاص ترتیب سره دي. تاسو کته شي چې اول A دا B دا C دا D دا E دا او دغه شان دي تر Z پورې دا موږ سره په یو خاص ترتیب سره دي. د انګلیش الفابېټس استعماليږي د یوې ژبې د لیکلو دپاره، لکه څنګه چې موږ پښتو کې الف با تا یا الف ب ت دا موږ سره د پښتو الفابېټس دي. دغه الف ب ت استعماليږي د پښتو ژبې د لیکلو دپاره. دغه شانتي انګلیش کې A B C D E F G H تر Z پورې دا ټول د انګلیش الفابېټس دي او د دې استعمال کیږي د انګلیش د ژبې د لیکلو دپاره. راځو د انګلیش الفابېټس د ډیفینیشن سایت ته. د انګلیش الفابېټس ډیفینیشن مونږ صداسې کوو. A set of letters in a fixed order which is used for writing a language. The English alphabets are 26 in numbers. A set of letters, the letters یو set، یعنی د A B C D د دې یو set، د N والا تر Z پورې دا مکمل set. In a fixed order په یو خاص ترتیب سره، لکه اول A دا به B دا به C دا. In a fixed order which is used کوم چې استعمالیږي for writing a language د یوې ژبې د لیکلو دپاره. The English alphabets are 26 in numbers. English alphabets چې کوم دي دا موږ سره 26 دي، یعنی شپږ دي په تعداد کې. د A نه والا تر Z پورې دې ټولو ته په شریکه باندې English alphabets ویلی شي. راځو د English letters سایت ته. دوستانو د English alphabets کې چې څنګه موږ ویلې د A نه والا تر Z پورې دې ټولو ته د English alphabets ویلی شي. په دغه کې A تا B تا C تا ځان له ټکي ته مونږه انګلیش لیټر وایو، یعنی A مونږ سره ځان له یو لیټر دی، B مونږ سره ځان له یو لیټر دی، C مونږ سره یو ځان له یو لیټر دی. دغه شانتي د A نه والا تر Z پورې د هر یو مونږ سره ځان له یو لیټر دی. انګلیش الفابېټس او لیټرز کې څه فرق نشته، خو د A نه والا تر Z پورې مکمل سیټ ته انګلیش الفابېټس ویلی شي او بیل تا ځان لتا انګلیش لیټرز ویلی شي. د انګلیش لیټرز ډیفینیشن سایت ته راځو. لیټرز are those written or printed symbol. لیټرز چې کوم دي دا موږ سره یو لیکل شوي یا پرنټ شوي سیمبلز دي، لکه A یو بیل سیمبل دی، B C D دا یو خپل انداز معلوم دی د لیکلو. which represent a particular sound. هر یو خپل خاص ساوند لري، یعنی خپل आवाज لري. د A خپل आवाज دی، د B خپل आवाज دی، د C خپل आवाज دی، لکه A B C دغه شانتي Z دغه شانتي D دغه شانتي F د هر یو خپل आवाज دی. دوستانو په الفابېټس او لیټرز کې دواړو کې څه فرق نشته، خو مکمل سیټ ته یعنی د A نه تر Z پورې ټولو ته الفابېټس ویلی شي او یو ته لیټر وایي، د انګلیش لیټر یعنی د انګلیش خط. راځو د لیټرز ټایپ سایت ته چې د لیټرز موږ سره څو قسمونه دي، څو ټایپس دي. There are two types of letters. د لیټرز چې کوم دي موږ سره دوه قسمه دي، یعنی دوه ټایپس دي. یو د کیپیټل لیټرز، بل small letter یعنی غټه ABC او وړه ABC. Capital letters definition site ته راځو. The upper case of letters is called capital letters. یعنی غټه ABC ته capital letters ویلی شي. Small letter site definition ته راځو. The lower case of letters is called small letters. یعنی وړه ABC ته
وړي اي بي سي ته سمال لیټرز ویل شي او غټي اي بي سي ته کیپټل لیټرز ویل شي. دوستانو تاسو ذهن له یو سوال لازم چې مونږ سره غټه اي بي سي شته نو به وړه اي بي سي مونږه ولې استعمالو. دا ځکه دوستانو چې غټه اي بي سي چې کومه ده د دې یعنی کیپټل لیټرز چې کوم دی د دې استعمال ډیر زیات کم دی د سمال لیټرز د وړي اي بي سي په مقابل کې. غټه اي بي سي صرف هغه ټایم کې استعماليږي کله چې مونږه یو سنټنس لیکو په سٹارټ کې مونږه صرف کیپټل لیټر سٹارټ کوو یعنی د یوې جملې د لیکلو په سٹارټ کې اولنې ټکی چې کوم دی اولنې لیټر چې کوم دی دا مونږه کیپټل لیکو. او بل دوستانو د کیپټل لیټر استعمال هغه ځای کې راځي کله چې مونږه د یو خاص زینوم یا د یو خاص سړی نوم اخلو نو داغه د نوم پهلنې ټکی مونږه کیپټل کې استعمالو نور مونږه سمال کې استعمالو. لکه زه به تاسو له اگزامپل درکم علي goes to school علي سکول ته ځي نو تاسو کته شي چې علي چې کوم دی د دې پهلنې ټکی ا چې کوم دی دا مونږ سره کیپټل لیټر دی ورپسې چې کوم دی سمال لیټرز دي دغه شان دي دا ځکه د سنټنس شروعات ته نو کوم سنټنس چې کله مونږ شروع کوو دغه پهلنې ټکی به مونږه کیپټل لیکو. دویم نمبر سنټنس تاسو کته شي عادل از ان اسلام آباد عادل په اسلام آباد کې دی نو تاسو کته شي چې د عادل یعنی سنټنس سٹارټ چې کوم دی مونږه د کیپټل لیټر نه غسته دی د عادل نه ا چې کوم دی کیپټل دی دغه چاندي تاسو اسلام آباد ته کته شي اسلام آباد مونږ سره یو خاص نوم دی د یو زینوم دی نو دا غي نوم مونږه هم د کیپټل لیټر نه سٹارټ کړی دی. امید کوم دوستانو چې په الفابېټس او لیټرز باندې به پوه شوي وي. که تاسو هر څه سوال نو په کمنټ باکس کې تاسو کولای شئ او کو ویډیو مو خوښ شوی نو ویډیو لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ.